کمه انسان چې د الله په احکاماتو او د نبی محترم صلی الله علیه و سلم په طریقو باندې دنیا کې ژوند کی ته راکی دنیا کې هم کامیاب وي د خوشحالو ژوند ته راي د سکون او د اطمینان ژوند ته راي او اخرت کې هميشه ژوند کې بد هميشه د پاره خوشاله کامیاب وي دوه قسمه حقوق د انسان باندې یو ته د الله حق وي او تیر جمله کې ما تاسو ته ویلی چې عبادت درې قسم دي یو هغه عبادت چې خالص د بدن سره تعلق لري یو هغه عبادت چې صرف د مال سره تعلق ده او درېم هغه عبادت چې شريك دي د مال او د بدن په مینځ کې د مثال په تور باندې فقهای کرامو د بدنی عبادت مثال روزه ورکړې ده زکه روزه چی انسان نسی سحر نماخامه پوره بدن باندې د تکلیف او مشقت وی مونږ چه سره کوي او دس کوي غسل کوي یا تیمم کوي نودا بدنی عبادت ده دویم قسم عبادت مالی ده چې هغه زکات ده انسان مال وګټ او پاری کال تیر شو صاحب نصاب د نور الله حق زکات به بګي ور کوي یا پسل کرلې ده پسل را اورسه د عشر به بګي ور کوي او دریم قسم عبادت زماړو اغه شریک د مال او د بدن په منس کې لکه حج عمره او حج د سی عبادت د چ مال پیسې به هم لګې خو ورسره به د بدن تم تکلیف وي طواف د بکه سعی یا بین الصفا والمروا بکه مینا مزدلفی عرفات ته بځی جمرات بولې او د ارنګي طواف زیارت بکه طواف قدوم بکه او که د نغلتې را لکه مې پېشه راغې بیا ار یو غلطې د پاره خپل دم دې اغلا زميږي نو پیسې دې په کې ډېره لګي او بدن دې خټېټ استعماليږي نو حج یو د سی عبادت ته چې دا شریک دی د مال او د بدن په منسک منځبان دیو پروجا او زکات باندې خو اکثر جوبو کوي مونږ تاسو ته بیان کړیو اکثر علما لګیا دي د حج متالقه مونږ اکثر غټ اختر کې بازي مسائل واقعات د قربانه اغه بیان کړی دی خو زمارونو حقوق العباد د دې د دور کې ډیر اهم ضرورت ته چدا بیان شي عبادت به علی قبلی چې د انسان ماملات سموي استا من زبکل قبليغي استاد زکات بکل قبليغي استاد اوجب کب وقبليغي استاد جهاد او استاد تبليغ بکل قبليغي چکه ل دي معاملات درست وي ګټ اوټک کمي دي حلال وا نوبیا بکر ټیک وی عبادت بدی الله قبلی او کنه چا خېټه کې حرامو ماملا ته دروست ندی او د مونسکینو تاسوریات او ادل چنه مونسک قبلی غونې دعا قبلی دی پینځه س ورکات نفلم کوي خګره قبلی کې بیانه د شل حجونم کړی دی بیا نه قبليږي او دنه خپل ډېر روجیم نیولې دی نه نه قبليږي بیا نو زماړو حقوق العبادو کې ماملاتو کې دې کې احتیاط ډېر زیات اهم او ضروري دی حقوق العباد ستوي زمارونو د بندا د انسانانو د بنديگانو حقوق توي هر انسان د دې یو حق دی د مطلق انسان یعنی د کافر او د مشرکم پتا باندې د حق دی چې هغه د کليمه او ورسو د اسلام او د دین دعوت او د پیغام دا غوغه تور سه و د کلمې د توحید دعوت ول ورک د جهنم نه بچیو جنت تلار شي بیا چې اسلام کې داخلو شو مسلمان شو بیا یې پتا حق دی نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای د یو مسلمان په بل مسلمان باندې پنځه حقونه دي کې یو د مشرق دی بل د مغرب دی بل د جنوب او بل د شمال دی د ټولي دنیا په کوم ګوټ کې چې کوم مسلمان دا کلموي چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا, دا په بل رور مسلمان باندې حق دی پزح حق نه دی یو حق دا دی حق المسلم علی المسلم خمس رد السلام و عیادت المریض و اتبع الجنائز و اجابه الدعوه و تشبيث العاطس بين ذحقو نبی کریم صلی الله علیه و سلم ذکر کړی دي د سلام جواب ورکول حق ده او بیمار پرسی کول چې بیمار شوت پوس له به ورځي غریب مالدار به بګینکه و اتبع الجنائز جنازي سره بيزي جنازي نمشاتزي واجابت الدعوه دعوت به قبله وتشميت العات سي يو د انترش کی پرنجي جواب باور کوي دا دعام مسلمان پتا حق ده کده عرب ده اجم ده انګريز ده پارسي بان ده پنجابي ده او ک پختون ده هر اجر بچي وي خوچدا کليمه وي چې لا اله الا الله محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم پتاه دا پینځه کو نه دي بيد گاونډي خپل حق دي د پلار خپل حق دي د مور خپل حق دي د بچو خپل حقونه دي ضرور خپل حق دی د خور خپل حق دی د خځه خپل حق دی د خاول خپل حق دی د تابعنده حقوق دي او دا به پیجنې ځنبه ودکې نه د دې بدنه الله تطوس کړي زوک چې د بنديګانو د حقولو خیال نسا دی د بل مسلمان حق اخوړ دته حرام وای او دغه حرام چې خېټه تلاړه یوان ماړی یوان لقمه سلوې خرج نه مونږ قبلې گیونه دعا قبلې گی داتې بل په غیبت کئ دا دوچ جنگي چغل خوري کوي دا د پردو بچو پرزخ پر کی چګوتی وخی دا پردي کاروبار باندې چ خپدي نوکرې باندې خپدي په زمیدارې او دکاندارې باندې خپدي دا په پردي ګاډي موټر او په بنګلیا چی خپدي دا په سپینو جامو چی خپره او داغه پسې بدره دوی داغه غیبت کئ یاد ساته زماره نو چې څو پورې دغه قصد ته ما پی نه کړي دنه معاف کړي توبه خو دې ته نو چې ته وګونو تلاسي او سات زماده توبه او نور را مې توپ کوا زمون خلک سکي یا الله توبه د قصته پس سجده ځان پریو او بیا باجی وحکره پاسي د خیلز ګس وخت ته یوسي او ګس لاس خی وخت راوړي توبه یا الله توبه یا الله دې ته توبه چا ویل دا کوم کتاب کړه اته توبه نه وای چا راته پوسو کې توبهسته وای چې کوم غلط کوم کار دی کبه ګنا دغه بپریدي دا نه چې وخت ته بوتي دا یو علامه ده توبه لکه من دعا کوم په خلی باندې الله نه سوال کوم الله سوچت کو دا یو شکل جوړول دي نور دوانه لا سوچاتول خنلي کړه توبه دانه دا چې مون وغونو ته غوت یو وغونم ځان نرا وږ د کړه هغه کوم اغوناک مخه تا چې کې هغه به پرې دی ایندته پر بن کې په دغه تی رشیوی چې د نشیو پدی باندې دامت خو پیمانته اختیار دی د توبه ده خو ګور د الله په حقونو کې ښا اے د الله په حقونو کې بنده په حقونو کې یو زرتوبې او باسو پر دې مال خره د پټوبو نه ماب کیږي د باغ نه مپی غواړي زمون خلک سکي غيبتو کې او کې کی د حقوق العباد دي ښه بهر د موف کې حافظ ابن جوزي رحمت الله عليه کلی د غيبت چکم دي د حقوق العباد دي دا به دغه کس نه ما پیغواړې کته په بیت الله کې لیلۃ القدر پښپبانې وګورې ځان نه راکاګې او بران دیو چې غوې ګورې په دې ده ته دا نه ماف کئ هغه پسې بځې جی زنه ما پوښوې ما غلطی کړې ده او ستا ما باندې حق ده چې ما ستا غیبت کړې ده را ته ماف کړه ستا د پټې نه مي غياره وړې ده ستا جوار مرامت کړې دي ستا د دکان نه می غلا کړي ستا تنخا کې میکمه کړي ستانه په پلان کې سیز راغستې بغیر اجازه تاسو باغ ته درغلیم سبزي یا میوه مې راوړې ده بس نیمه پوښیوې انسان مکه پیسې غواړي بدل غواړي یادل نه کوم کاغه نغواړي نو ماته مافيوګه هوغه نه بغواړي دی بندنه بغواړي دا چا حق چې زیایا کړي دي او کده ته معفي او نکړه او په دې حال کې لاړې دنیا نه بیا به د قیامت پر ورځ اعلان به وشي پچا باندې چې د چا حق ده دا اغوی داغه حقونه ورکه د قیامت پر ورځ بیا تاسو رسې دي کپن خو له په قبر کې پې پرې خېره بسره د ټوپې نشته او په خپل مخبود پیزار نشته بربن خرخند په ابل سرتور بوالاړي او دا پردي حقو نه دي خوړلي دي خوړلي دي خوړلي دي الله بده توي ورکه یا الله سو ورکه ما سره خونښت اعلان به شي وې د چا مې نېکې راوړي دي یعنی کېتي والي وغلې ورکی نستانې کې بوالي غلبه ورکی بلک صبره شي وې په الله زمان په حق د عالم تیراکا غالبم ستانی کې ورکی ځکه مال خولښتاله پیسې غدلته پادیشوي پټې دلته پادیشو بانک بیلانس دلته پادیشو سر سپیند دلته پادې دي پاغي خو د بچي دښمنی کوي پاغي خو لوی پسات جوړ لسته د مرګ نه پس تانې او تحصیلونه عدالتونه بګيغي خو تسره ولته حساب وي نستانې کې بواغستې شي غلب ورکی بل براشي زما په حق دی نور نیکي به دې ورکي اخره کې بستانه کې ختم شي یو کس براشي ودريږي الله زمان په حق دې مالم تیرا کوي استاد سره نور نیکي نشته وس بس کېږي نو دغه غ غوناره والدته ور پسر کوي پر دې ګنا به دې پسر شي بل به ودريږي وي زمام په حق دې ویني کې خو ختم دي س وک و ما ډېر ګناهونه کړې دم ور پسر کوي زماونو پردي حق ته ما خوشاله غي من سوي وسړي مې پاو کې وو پاو کې دنه دیوالې ځان دی پاو کې وو دا مالو دغه خوراک ته بسوره بيتي والي مېلو تورس کنه سرو خرسيږي او بارګين تورس غاړې خرسيږي پراپرټي تورس زمکه خرسيږي دکان تورس سودا خرسيږي ار یو سره چې دغه کینو پراډو کې کی دوکاو کې او چې لګرا دی خو شي زړه کې ځان سره موي او بل ملګری چې سره روان وي سړی مې در پاوک یو کوم نه وو پاوک دې نه دی واله الله وبصير ذات ته خبير ذات ته لیدلې کيمري د تلګې دلي دي کرام الكتبین دل تولاړ دی لیکل کی ستا په خي او گو پګس او گو پرشتې نه دي ستا د لسونو خبيبه گوای نه کوي alyum nakhtimu ala faehim wa tukallimuna idihim وتشهد ارجلهم بما كانوا يكذبوا. د دب په باندې گواہی کئ پیریاں باندې گواہی کئ پرشتي باندې گواہی کئ لاسخ پیان دموونه باندې گواہی کئ نو دته چالاکي ما وایا او خياراتو ما وایا پر بیس ست زړه مخه کا ما وایا چې پاو کې به وو او بل دا دا چې د چا د بچو پر رزق کې به ګوت نه وخیخه یو عالم خبره کوله ماته ووره ډیره د عبرت واقعې د لګي ووره او سوچم پیوکا اغه یو مایگیرو د کبان بیني ول میان سممک عربي کې وته وای مایگیر دا کبان, کبان مبا نسی د سندورو دریابونو کې ګرځي او ودا سیل کبانو نسیو بازار تر وړي غا خرص کی نو بچوله د رزق تنظیم کوي پاره نو یو سماق د غریب سړې ده او د ټوله ژوندګې د بچو د رزق ټوله اسره وسيله یوم د قوا ورسوک خشا خرسي لرګي ځال له جوړي سوک سروي خرسي سوک میان کبان خرسي سوک سو سخرسي خود د ژوندګې او معاملې روانه سو کړي سوک نوکرۍ کوي سوک ځمېداري کوي سوک دکانداري کوي خو بچو له یو نړۍ رزق تنظیم کوي د دې سړې ډیوټي دارې چې د دا میان نیسی او بازار تر وڑی وغه خرسې یو ورځ یو ظالم کسب په برابر شو د یو کبنې ولې قیمتي غټ کبد او دته ډیر انتظارم کړه کونډا چولې لا یا جال چولې حسین انتظارم کړه یو کبنې ولې دا یو میا ورسره ده خوشاله ده, ده خوشا که خیر نن بل شلو بیا زیاتې غټم پدې سین کې لا یاره نورم خاریکی کایو سو کبان میا نور لاس ولراشین لګي پیسې بزیا دي شي پدې کې په یو ظالم یو غلبې مقرر شو اته وو کتل کې دا هډر خو مے دے الکه ودا دی ونیو یو یودا منیوله د سلاسو کې بز غلبې ور حمله کړه هغه مے تیرا واغست اچې راواغستو سړی من ډکړی هغه سره زور کوي الکټول ورځ می وته 13 کړه دا او ډیر تمامه دا امید مليدار دا نه مالازما بچوږي کور می ده ما سره دغه وکړه مانه په پز جبر او په زور دا, دا زما حق دی د بچو حق ملي دا, دا مالا دکر د د رزق کوته مو خوبس هغه د چا نوره ده اغه مې باندې حمله کړه راواغسته خوده دی مې دا کوم وزر چي دي یا د مې د خلې یو غاغ باز میانو په خلو کې غاغونی باز لشا د دې الک په دې ګوتې سره معمولی شان ولاګي ده د دې غل اغه ګوت زخمشو بدامه راوړو وس زالې وریت کوي خوړ بس خبر ختمه وی ګاګه خپل کار کول نور وني سکه اغه ډیر چې غو پر یاد کو بر اسمان والا ته خپل شکایت وک غریب څړي سره خپل سنای کنه که سل خولي در ته دعا کوي د یوي خولي د هزار نه بزن ساتي کی دشي دغه یو خوله د دې دعا قبليږي اسمان والا ته شکایت وک وی الله بچي میوږي کور کې بدحال دی غريبي دی او د غلک شانتي یو کب یو ميا مني ولي وديته مډير تمه وودم بران دي سړي بزور واغسته مسلا تقادر مطلق ذاتي او خدای زم ما بدلتي ته والي بي سړي مي وسنه کیږي زوره ورده سړي چلان مې اوهل ګوته زخمي ده دا یو ډاکټر لرازي اغه ته دا خور کوټه زخم نه پټه پیو لګوله یو دریو ورځې پس اغه زخم غزک کړي دی ډیر زخم زیات شو به ډاکټر لراغې اغه ته دا زمما کار نه چتا سپیټل ته غټ سرجن للاش اغه ورتوی چې لکه دا غوتہستا کینسر شوي دی دا غوتہ بستانه کټکیږي ډاکټران وګرځي دا و بس بل حالې نو غوته ته کټ چې غوته کټ شو هغه زخم برته لاست کینسر ولګې دا ډاکټران په مشوره کې میټینګونه کوي نو هر هسپټل تو خه ماهر کس لذي غوي را د خلاصونه بچ کیږي د دې مړون کې کټ بیا دا کینسر وړاندې روان دی دوچې کمزې ډاکټر ټیسټ کوي وا غځې کټ کې خدایي به وجودم برزي لاس دې پويخ کې کټک سړې حیران چې خدای دا څنګه چللې معمولیشان زخم ګوتا کټ شو لاس مالون کې پنځه کټ شو ټول مټ کټ شو او مثلا هل کیږي پلار روان دی ډېر پریشان خپه او غمگین ځکه لاس خو ډېر قیمتي شی دی او دا د سپت ان له گی ها الله الله سپم خو هم لاس پې م کنډم وا یو ګوتو یو نکم الله ما ازار کوا دا بیا سړی ته الت پتو لګي دا چا لاس نه ای ګوتې نه ای خپ نه ای دا ډېر ګران کار دی د محتاج جن دا خو زموسته لاسونه برابر دي زکه په قدر را سره نشته بدی هر وخت د الله حمد او شکر ادا کوي درکه د شکرانه مون زروزه نه کوي الله شکر دی پستر غوغونو لاس پون دامنو باندې روغم زمون خلګ الله نه شکایت کوي غریبي او بيماري دا دا چل دی واغ دی نه شکر وباسه الله حمد ادا کوي پلاس پوروغې بل را روان دی ډیر خپو دلگیر دی یو نیک کس یو عالم علماء خله ورغې پلان کې ولی خپه ولی پریشانه یار جی ډېر ښه ست سیاحت او باډي میوا ډېر پهلوان طاقت ورکه سوما چاره سره کبډي چاره سره پرزول چاره سره مقابله نشوکهوله او چې بچا به ورلم بسر سړی بهار من خو لیکن معمولیشان زخم ميراغه ګوتا باندې او بیا ګوتا کټ شو لاس کټ شو واستول مټ کټ دي او بعد ډاکټرانو لازم وو زده دي نه پس به کم زیاره نه کټ کړي اغه عالم غنی کس ورتوي ود دې منز نقطه معلومه کس چلې کړي د کم وخت نه دا ما مله شروع شوي دا یره سی جیوی داسې یو ځل سین ته تل او مود سین په غاړه روانم نهره یا سمندر داسې یوځي کې یو کس هغه میانه نیول او دا مې ورسره او ما چېو کته نډر می خوښ شو و ما و چې دا خوراک غواړي او مای بیا سره کمزور دی بس رازلک دباو مبا او بیاو کې او شې می تراوغسته خو هغه ما سره لګ راخکل ما خپل کول نو داغه د هغه کب پرخکل سره زمانه ګو ته معمولیشان زخمیشوي او اغه نه دا مساله جوړه شو ا وی پردیزق کې د ګو ته والی داغه د بچو رزقودا او هغه به اسمان والا ته شکایت کړي کنه الله ته ویلی او دا ما ملحو دا مصیبت ته باندې الله راوست مولانا سی ابو س چلوکم طریقه را تو خا هغه ته وی طریقه دا دو قسڑی بس لالشه او اغه نه ما پی او غاړه او کو س تعاون امداد لکیږي هغه ور سره وک او ان شاء الله چې بغیر د ډاکټر بریدار کار ټیک شي نور بدلا سونه نه کټ کیږي دومره لوی مهلت موقته ملاوشه خو زر تر زر ال تزان نسوه اغه لراغه ورتوي ککاجی خپنه شي زنه مپوي شوي دا کبو کدا سه شيو اج دهب مرد راکړي وس مصیبت تر راکړي داګه د لاس غو ته کټ شو لاس کټ شو بدن ټول کندم خو ز دل راغلې معافي اغه ورتوي زړه مې نه غواړي د ګډې لوی زلم درا سره کړې د ارچا بچي وي کور وي خرچي وي او د ډیر وخت نه ما په دغستین کې انتظار کړو ما جالشته او ما کونډل غولې وا ما کوشش کوم دا یو ميره د بلا سوراغلې او په دغه ورځ ډیر خوشاله ام چې زبنن کوړتل شلو په وړمه او زما زم بچيم په انتظار او زما کور والا من انتظار کو او غتاره باندې دومره زول مکه هغه ورځ ما ټول په جړه تیر کړه بخبګان مې تیر کړه او پر اسمان ته شکایت کړي الله د دا باندې دارا وست بهر حال هغه ورته مافي وکړه اغه لاس په مقضی باندې ټیک شو وړان دي چې کم د نور کټن شو وې د الله عبادت کوو بیا چا سره ظلمونه کوي زمونږ نه چا پر رزق کې بغوت نه وخه زمونږ ډیر خلک چې د چا مامورین روزګار خروانی کنه یا نوکری خي یا ځمېداري خي یا دکاندارۍ نو مختلف بانی جوړو الکه چې داسې طریقې سره دا کار ده خراب شي دبدنام شي یو بل پس بده را دی دبدنامولو کوشش کوو دکاندارانو چې یو بل سروان شي د کار نس پک دي تلکه فرق دی وي الکه دا چې زممال ته بده را کو نه کنه یو غو دو نمبر ده د یک نمبر ده الکه د سره بثین چار نمبر دی. اب یک تا وای په درو وغ خپل سیس خرڅ ما ميلاد ټیک نه دا یو عالم خبره کوله جماعت کې امامت کېوله د جماعت مولانه وایمای امامتیم کوله او مدرسه کې به مې ورو ته سبق هم خو ده خو د کور خرچي وي د مولانو بچي وي کور د غي ملماني او د علاج او غم خا ده نو یما به نس لګون ته روزګار هم کو کله به میله تلاړم ساروی به میاغسته چيله اغسته وګړه اغسته اغه خرڅ کړل شلو روپو د پاره کوئی پاغیم بیا کار نه کید نو ځان لمیده اترو کار روان ک د مسواکونو او تسبيح او رومالونو او اتر د به خرڅول اغه سره مل ژوندګي خوش وو لګ ټيم پاس کید د بچو سبقم روانو کار مار ټیکو وځما په دې مختديانو کې یو کس چې هغه ابسرو او خامختمه کی او خره لویتانه غا یغسته نو یغه زب اکثر بازار نشراتلم یا بچته دغه تلی او میلې ته دغه اتر متردا به خر رسول مونز بنا وخته شو نو یغه به بیا ما بسینخته بی ما ته به ویچ ګوره دا قسی مصیبنه کی مولانا یا سما امام ته لرضه او یاده کی دنیا په سجا مولا په مال نه مړیږي بادرادي بهوي و ما او ته وی چی ګور زممنم بچی دي کور دي خرچه دا او دي که زما د بچو رزق دي او ما بداګټلو یکا درکاو و دومر قدر و مې کو چې چته خ اتر خيسته خوشبوې بره باندېو لګي دا نو يغينه به مې یو پټ غوندي بوتل ډک نو چې دی بچا تماسره ملاوي دي نو کله پلاس یکلا شیشا غل ور کړی ته دې مين یو انداز وی تها د او تهابو يو بل هدیه ورکوې چې محبت مين امزياتيګي که ما بدهقدر کو خیال به مسات او اسي ما وی لوې افسر دي خسړې دي ګور دي مختديانو کې چې افسر وي يا مالدار کس وينو امام خوشالي هر امام داسوال کې وي يلزم د مختديان مالدار کې هر وخت داسوال کې سکیل او چت کې تنخواه زیاته کې کده د تنخواه زیات شو خو ما سره بممدادو کې کنه روزګار خله جماعت کې به پیسې وله گئی مدرسې کې به وله گئی مختديان چې سوال کوي ویل زمنګ د امام غریب کې دیخ نه دار کې کدی مال در شو به موږ لې امامتی سوق کوي دا سه دوه یاران بچان ویلیدلې چې دا یو ورته خیره قبل دعا کا مولا مختديانو ته امام دعا کوي چې خدای ادوله ترقی او کامیابی مال ورکه چې غریب سره امدادو کې کونډه سره امدادو کې جماعت مدرسې کې او کې کی، پل جوړ کې هسپتال جوړ کې کتاب راوړي علاج لا کلشي لوپه ولراله تاسو را چې سنیت بغريس پر امدادو کې الګه نو مولیان امامان خپل مختديان ته دواګانې کوي او مختديان خپل امام ته خيره دا چې خو ستبي دي کوم په دې مخه بګيږي ښا مونږ له الله خره کوي الحمدلله ډېر خپل خوبته ورېبرت خبر کوم نو اب دا ابسرګوټه چو زړه باز خبره د سی لگدغه کومه غادرہ ک میو ځل بیان کومه وې د غریبانا لو خیال ساتي د ډیره قسمه سمکه وی باز کسان ډیره لوی داوی کوي ک عزت د څن سبدار موزه عدالت دومر خاندان دی او زه پښتون موزه پلانکې ما دا ار سسټیکم دی د دې دنیا پوره دی تبر کې وخیرت کې دا نه پکاريږي نو ما وې دا خبرونه دی غریبانو د پاره چدی مډیره کې تنه پرې دی وغل تېزن پرې دی مبلجه کې دا غریب سره چمړشو دا تنه پرې دی کنه نو دی بس دریاپ ته ولو دا چمړش نو سوازو به د سره بسکه بس اسې د عبرت د پاره مې خبر یو کړې خو بیا د زیم یو پټواري ولله د دی ډیر خوشاله کې غما ترنګ موکه چې خیر دی سو مشران برابر کړي او دغه ځکه چې زیم کې څه زیاده انوګې د پاره با د غریبانو د مخبري او د قبرستان تنظیم وشړی راغله که سره بیا به تاسو وخت حکم خو پاغي کیسه بعضی کسان زما په خبره ډیر لوېکشن غستیو دموله دا خو د بل ځای نه راغله دا خو بوخت نه لې او دا موږ په خبري گئی دغه 13 میاشت کې مې اوریدل بچي دې کن وسه بار ملکی پودره کې غیر شوي دې سر دې غوس کړي ما وې تا دغه بچي د پاره ځان د پاره د مخبار ساتل چي کیږي چې زه غریب نه پړیدم او ان شاء الله ستاسو سره به بهاري په بورډرو کې بزی مدا خبر ځان د پاره خونه وکړې چې زه زب بغي خخېګم ما غوټوله دریای کابل ته چوړېمه ابا سین ته به غورځوي زه د بل مسلمان د خو مسلمان په مسلمان حق ده ته وای چې دی کې به زه د پن کېګم تا دلته نسبه دی د رکه شته کنيشته او تد رسول الله مبارک او ذ سحابو قصي بیانې او عمل پینې کې عائشی بیبی ځان د پخوار د پیغمبر علی سلام په خوا کې زید قبر د پاره پریخو کني او پریخ او, او چکهله عمر سے براغه درخواست یو کو عبد الله ابری عمر ته به ورشه عائشی بیبی نه د بوسو کا کماده رسول الله علی سلام په خوا کې بریدی چې زمام لاش د ما مړې د پیغمبر علی سلام په خوا کې او د ابو بکر سے په خوا کې خخشی نو عائشی بیبی وی بی بی خیر دی که زم ما خبر در رسول الله وخا کې نشي او چې عمر سيبکه د پن عمر سيب دچا بخوا کې دی وس ابو بکر سيب دچا خوا کې دی دیته مسلماني وای دیته اسلام وای دیته همدردي وای دیته پختو نه وای چې ته پر دې د مسلمان لاش او تیار قبر هغه بندوي د جنازې تلځه مسافر خاني تلځه دا بغیر خول نه پادګيږي دا بخقیږي و پتاه دا حق دی وې اتباع الجنائز نو ما په سی بیا خبر یا ترې کو ل غوبل او چاوي زب اوسې ورزمو چا مې خدایم را ولا زستاس او قدر کوم زم ما مشرانه ما د زنده پار نه دی ویلي درشتهدارو د پار نه نه دی ویلي د عام مسلمان خبره میکړي دا د کم کست خپل مخبره نشته ځال مخبره والی که واسي کیږي او که واسي نكيږي نو د بشر توڑی من مسلمانانی دې پم حق دې دا بخخو او دا زه ما عزمه اراده م ده ک زمړم هم زمما میشن بتا سو پرې دینه زه داسې کوشش کوم ک الله پاک ما سره یوسو تکملګري یوسو مالدار او تکړه غیرتی کسان نصر الله ملګری کړ یو ډیر لویزه کانالی ک دوی کډری په چاند به علم او غا بدرې توقف کوم ان شاء الله او اعلان بکوم چې کم زکم د چا مقبره نه راځي دلته خپل ملخه خوې او ان شاء الله ما ته به الله اجر ثواب ورکړي د سیبا کوي مړ دغه وي صورت زندگی دا به هر حال نو ماغه خبرې وکړي با باغبانې بازی ملګرو اکشن غستې ما وې داسې مکه وې زه خو خدای غواړک چا باندې می ذاتی تنقید مقصدی یم د ذلت او زلالت مقصدی صرف د حق مساله بیانو, بیانو. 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 و و که په دېره کې هم بیانوم که سوق خوشحالی کې هم بیانوم که سوق خبکی کې هم بیانوم په منبرم بیانوم مړ په جلسه کې هم بیانوم ډیر خلکو کوشش وکړي چې دا جبه بنده کې ما دا په مرگ بنديګي او تاده خو ما ویل لې چاله که بس راځه کنه نور څه ته ګوري او ان شاء الله مرگ نه مخکې بنه بنديګي د حق په وینا نمي الله سره اعظم او اراده ده يو خو مخ په ټول عمر دین ته علم ته قران ته وقف کړی ده او دا مې سوال د شهادت ته د الله نه چې حق خبره به تر مرګ خيري سلګې پورې کوم که سر مې بګي زی سر مې بیان لره نو دی عالم و چې ما اتر خر سوال او چې نا وخت تر عالم جمعات ته جمع ټیم به من دوه وړي د لې نو غو ابسر براده بيقاري و یو زلمې دا غا اترغه نسېغه اتر پکې غ شي شغون ته دی غاړ ته چي دی د قانونو کې تاسو بکتلی دا کسان چې په سر د اتر ګرځي پوګه ای تاسو یو غشي ابکسغون ته الګا غوندي شي شي په کې اتر شي شي تاسو ټول ګتلی نو مې مالم ناراضه وېدار سره و و رامنډي مې والي جمعه ترا ورسیدم او پیزار زکه مې زر زرغه کې خو دا او جمعې ترا مخکې کړم یو غا مختديانو کې چې مې کم ابسر دی وی هغه راته وی چې وزرګه دغه ځکه وزرګه ما ته چیر خیر شولې منګستا مزدورانه تا ته منګ ناستې ما ته وی چې ډېر تیز را علم خو بس خیر ده نا وخت شو را باندې مې نې مو وړې ده خیر ده کله چې دغه تاسو کې دی او قسمخه کېږي یو ډېرې دیر بد ډېرې راتوي چې دغه به ختم کې و چې ما څنګه جمع وکړو بار وته منو یا غا اترو غا شیره ل پله ته والی بار غرزولې aik ze ma da bacho rez ko ma pa re ba ne da bacho khe ta pa la ma pa bacho sab ko na taalim na wel ma cha ta swal na kaw ma خپل درس kaw aw ma خپل امامت کی ولا خودي سړی وې زنه پری خوم زکه د مال پنه شکره د نوکرې او د عہدې د ابصره پنه شکره وی ما برا شکایت کو اسمان والا ته د دې خلکو خشوق نه دي بیا برا आवाज کوي وی ما وی الله داسه غریب چا پیدا کړم د خو تا پیدا کړم او د عامالدار چا پیدا کړی الله دام تا پیدا کړی خدای زمات د بچو پر رزق کې د ګوتیواله الله د د بچو د رزق پیسې لتر اولېږي بس وی په اک کال باندې د نوکرې نه را اوخک زینه وخت کې نوکری معتل شي ویغه پسې اډر راغلی او چي دی بالکل ډیسمس مکمل ختم اغه بسر به بیا سره ماخمرنګونه کولتي استادې ختم بکاو Taliban نو غوړی او مولوی صاحب دواله براجیخه او استادې زمکه مختدیانه جګل کارګډوډی کنه یاران دوستان بیا هر وخت په سلام اچي خارز بسر به را بيته کوخه خیری او چې دې سر کی کنه مال در خپل له یا د ملګر خوسته بيتي کوم خبګيږه ما او که خه بګيږی او شلزه له خبره شي ما استاد ز کله ما نه خوشاله خو په هر حال نو وي بیا و ما اغه له ختمونه کول او د شپې را پاسې دمیر زیف می الله ته وجړل وېما به چې الله دې خو یو امي کسته یو نوکر او یو ابسرو کده زما د بچو پرزق کې ګوتې واله او زماغه د اترو شیشې و غرسې بارو غرزل دې خو نه پوي ده نو الله ما خو خيري او کله زخه نه پوي شوی الله اوس د نزه سوال کوم خدای دې واپس به حال ک ارش په و می تهجد کې جړل الله ته و دلته مېښت نه وې تیرې چې الله پاک واپس به حال کړو زمارونو د چا د بچو رزق کې ګوتی موهې زماده خبره مقصد څه دی یو سړی به دونه غوته چولې راوخ کی کنه ابه خرسي څوک به چیپس خرسي څوک به تیل خرسي څوک به سبزي خرسي چاته سپک مو ګورای کې دغه د بچو رزق دی دغه چولاو کټوي دغه نغره څوک به ګرځي په سیکلو کبال وړټولې څوک به چرګان انډي وغيرها سره سره څوک به ډیوتالوجي تاله الله نو کاري درکړه تاله تجارت او کاروبار درک بل پس خندا مکه ودیم الله پیدا کړي دمه الله بند ده چت سپک مګوري د چار روزګار تسپک مګوري د چا خاندان او نسب تسپک مګوري ستا خو اروخ بلټ پېشر بي بي د غریب تخيجي چت دي غټ سړي تم دا بي بي او خيجه وکنه سر خړلې یو ورځم ستا بي بي افسر ته نه خته اسی چوسه بتي چته بي بي او نه خته چرته د آرمی یو غټ افسر ته دا بی پی ونه خدای دې د دې د ډایرک و کې را کوځي نو چې بی پی بلډ پریشر خې جی چاته یتیم تا کون دیتا د جمعه مولا ته د بلډ پریشر ډېر تیزی خدای دې مولا غلطین نه نو الله دې مولا کې د غنرا ولیک قسم په الله زره زره داغونه منګورو نه نه پنسو چته ده نه استاد یې تیز یې تیز یو او دا سپور مولا دی او دا سخ مولا دی او دا د دی زی دی او دا د دی زی نه دی او دا د پلانتی زی دی دا ته چې د دی زی استاد غول نه کم ډیسپرین غولې جوړيږي استاد کور نه کم غریب ل سزي پښتون او پښتون خو به هغه چاته و چې دغه په وجره کې بلس مړېدل ابا پاسېدلس بنور کې ناستل مسافرونه به کرایانه او خرچي ور کولې غریبانو سره به تاوون او امداد کو ترن برېتا و چې ته غريبي ترن برېتا و چې ته غریب سره تاوون کې یا تزان ته پښتون وي تغه سپیټم شون باندې تزانته پختونې په زور ځانته وې ځغېته نه وې ما زمارو پختو خوې پختو مزه کوي پختو ستوي ستاتچم گاوند کې کونډه ده یتیم ده غریب ده نادار ده دغې ده بچو له غحواله اخلا دا جمع را روان دي تاسو مره سیټري او سمره جوړي او سمره د سکولونو یونیفورم بوتان ورس د بچو د پاره د سکول برابر کړی بستی په کم انداز کې دي پیسی ولسمرا ورکه التاغه غریب ما شو مسکول تزيد بورکه وسینشته په بازار وسینشته د کتابونو پیسې وسره نشته او د غرنګ پینسل او د قلم پیسې وسره نشته د لبا امریکای نه خلګرازي امریکا او اسرایل کوی شهیدان کوي زمروړو دای مونږ باندې حق دې ستاده تنخواه کې د غریبانو حق دې ستاده کاروبار او تجارت کې حق دې دوکان شیلونه نه نشي ګوره دا بدن وګوره الله علی اوک دم بدن با بند شي بیا به سم نه خبر لکه استخ... ترخی دی اوستګی دی خیر ده وګوره د سختي بيماري د پاره او د د د بیکاره بيماري د پاره خه بیکاره سخته ترخه د وای پکاری چې سړیا سي بيماري په سر دړي کنه ډاکټر لو ورشن یو دیسپرین بدل یو پین اډال بدل کی او کور شچي جي دا سرخه مي ټيك نه دي نور مي موجيد تکلیف دي ويرادي خواشه يو جو انجكشن د توام نو په انجكشن ټيك شي خو چې کله پاغينم کارګډ وړي نه بیا ويلکه وي سبله یو ډريب بدته خوږم او چې پاغيم نه ټکيږي بس وزان رسوچ ډائریک پریشن دته وږي مغ ټول دسي بیماراني چاريو د پریشن قابلیت د وزان سره سوچو کې ستا سو جوړي دي ستا کور کې سس تیاريږي دلت دې کوندي د یتیمو د غریبو د نادار خلکو سہال دي ستا سومره تنخا ده ته د پراپرټي او د پلاټون او د بنگلو د گاډو سوچ کې اول تغریب سره خپل هغه ساګ وسکړک تناستې غریب نو زمارهونو د خبرې د احساس وي د داوته فکر وي د ته ارمله نکي دا چې کمېستګې دې کې ستا پیدا ده نر مګر م ډېره رازي ډېره خستلې دې پیر رازي دومره پزایل راضی قسم په الله چې په دوره کاته نه پلو بري جنت نه خواواړم خوند وک کوم دینا معاملات به ټیک هه معاشره به ټیک او ان شاء الله بیا به خدا عبادت قبلي الله دې ماته تا تاس ټولو ته تا د عمل کولو توفیق ورنسیو سبحان ربک رب العزت ما یسیفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین څومره کسان بماران دې الله ټول له شفاء ورکی امیر <سؤال> خان ادي سیب دي سماشومه بيمار ده او زمونګه دا جاوید سیب دي بچا بختيار امیر سیب زوي بيګالک بيمار او سکسان بيماران ني نصير لالا بيمارو زم ما والد دي بيمار ده څومره بيماران چي دي خدایا طول الشفاء کامل عاجل ورک جان سیب سیب دي د ماشومه سخا دي دا الله دي په خير او خوشاله وي الله دي دا خا دي بختور کي الله دي د چاچي خادر روان دي الله په خير او عافيت وي بازی خادو خوشاله نه خبره مزړه مي وته دعا کوي باز نه نه ما خبر الله طول خيرونه برکتونه ور کوي چاسه مشکلات دي مشکلات دي حل کي په دې خبرو د عمل توفيق راکي الله د تنقید او د دغه رنگي د مخالفت په اغباني الله زمنګزړه تمرغه ورزي الله د اصلاح په خیال مي اوکړي خدای د اصلاح په خیال د عمل توفيق راکي و اسال الله